دا فضیلت بر اصدقاء الاب والام نیکی کول داغی دوستانو تعلق دارانو د پلار او د مور سره والاقارب او نیکی کول د خپلوان سره والزوجتی او د بیبی سره وسائر من دا او د ار اغه چا سره یندب اکرامو چې لازم دی پا چې مستحب دی پتا باندې اکرام داغه یندب چې مستحب ګرځول شوی دی مجهول صیغه ده غایب چې مستحب ګرځول شوی دی اکرام داغی ثمنه د ټول اغه کسانو چې داغی اکرام مستحب دی داغی سره حسن سلوک کول. وعن ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت ته ان النبي صلی الله علیه وسلم قال دے فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں ان ابر البر بشکا د ټولنا لوی نیکی چې دام ایسل الرجل چې سید رحمی وکي یو انسان دوستی قائم کی یو رجل اد ابي دا دوستانو د پلار سره او د ویلش محبت تا د پلار چې کوم کسانو چې پلار به سره محبت او مینا کا ولا دغه سره تعلق ساتو دا هغه د وفات نه وروسته دا بچې د پلار د تعلق داران سره هغه تعلق قائم ساتي د لوی نیکی دا. وعن عبد الله بن دینار عن عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنهما ان رجلا من الاعراب لقيه بطريق مکه دا عبد الله بن عمر سره یو سړی د اعرابونه د باندې نه باندې چونه میلاو شو په لار د مکی کی فسلم علیهم عبد الله ابن عمر سلام واچو بدری سړی باندې عربی باندې عبد الله بن عمر وحمله على حمار او سورې کو پاغي خر مبارک کان يركبه چې د بسلی کولا کم خر چې پاغه باندې عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه سلی کولا پاغي باندې د عربی کې نو وعطوه او ورکه وتا امامته پټکه مبارک کان چو على راسی پسر چا باندې دا عبداللہ بن عمر سے دینا ثابت شو چا صاحب کرام با پٹکے وو نن سبا بدعتیان ہوئے وی پٹکے وال بدعت تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پتہ مکی بورز میں نبی علیہ السلام پٹکے مبارک جنگ بدر کی جکن پرشتے راغلے لاوی پٹکیو وہ قصہ پٹکے دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ثابت تے سپین دے زرد دے دارنگ جی دے نو تور دے شین دے عبدالحق شاہ عبدالحق دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مدارج النبوت کی شین پٹکی ذکر کئی. او احب اللباس غور لباس کپڑا پیغمبر علیہ السلام تو سپینوا او شین لباس نبی علیہ السلام بزیب تن کو پٹکے مبارک بچو نبی علیہ السلام بڑے غسین جمی کرے پوشے دامو آئے جو سڑی شین پٹکے والے جو علاقہ خراب تھے جو سڑی سپین والے جو دا خراب تھے نہ نہ چاچی شین والے ہم صحیح دے سپین والے ہم صحیح دے ہاں تور پٹکی والا ہم صحیح دے لیکن تور پٹکی والا وزن کو علاقے کی چکم دے صوفی ماما دی اخبار ڈل جوڑا کر لا داغے دا ہوئی دا خلق نہ ہوئی نور تور پٹکی ہم واری ہوا. قال ابن دینارو وین اصلحک اللہ ابن دینار راوی فرمائی وما جات عمر رضی اللہ تعالی عنہ توی چ اللہ دستان اس یعنی اصلحک اللہ واللہ طول امور برابر کا انهم الاعراب اعراب ده اعراب خلق ده تکلو خلق ده وهم ودي يردوا ناراضي کیږي باليسير پلک باندې لکسز باندې ورکړو پاغي باندې هم دا راضي کېدو. فقال عبد الله بن عمر حضرت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه تفرم ان ابا هذا بشك پلار د دې سړي کان ودل لعمر ابن الخطاب زما د پلار چې عمر زوی د خطاب دې داغه دوستو داغه سو د پلار دما د پلار دوست. و انی بشکم ثم سمعت اورید رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ الصلات والسلام یقول چی فرمایله ان ابر البر بشکا غس د ټولونو اوچته نیکی چی دام سله الرجل اغسل د وسړی دام احل ود ابی داغی اهل دا دوستانو د چا سره د پلار سره دا زما د پلار د دوست زوی او چا زوی دا غ اهل او زکا. و فی روایت په بر روایت کې دی عن ابن دینار عن ابن عمر انه کان اذا خرج کلب جمر ابن عمر رضی عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه الى مکه مکه ته روان کان لو حمارا د دم دیو خر مبارک یتروح علیهم چې
چغه بر راحت حاصل ولا او سبه کول پاغي باندې به راحت حاصل ولا پدې چا باندې پدې خر کله اذا مل ركوب الراحلم کله بچ یغو بار تړې شو پاغي سوللې د اوخ باندې د اوخ په سوللې کې کمالې پاغي بستړې شو مل نه مانس تړې والے نو بیا با پخر مبارک باندې غ سوللې کولا و امامتون او امامه پټکې ددا پونشوی یشدو بهار بهار اسو راسو یشدو چې تړلې به او توکل به او غدا سرنا یعنی په سر مبارک به پټکې والو په بینه موبا په مند دي کو و یومن یورز علی ذلک الحمار بدی خربان اذا مرهم اذا مر بی عربی تیر شو په دبان یو عربی یو عربی داسیدا پکالا ود دے پرمے الستو ابن فلان ابن فلان آیا تد پلانی د پلانی زوینئی قال دوی بلا ولینا وی گرگا فاعطاه الحمار ورکو تاخر اے د خپل خصوصی دے خر ساتل زان دا اسولئی د پارا لگا استاج کوم دے لن گزر دے او بلتا زان لے اول کے کرول کو دکاری ساتل لن گزر دے سمز غلا ولے او پجے اول کی بزما داغی مثال لگا شاو ہوشوی کرولو پاره وخت کې کوم نه چاله ورکو دغه عربی له ورکو په نشوي اوبال چې کوم د اوخو سوا دغه ولا ورکه له نفقال او تفرمای ارکب هذا ارکب صلی وکا سور شهاده دیبان و اعطاه الامامه پټکه مبارکه وتا ورکو وقال به اشدد بها راسکا دا پټکه دی په سر باندې و وقال له بعض اصحابي عزت عبد الله بن عمر تا يوم الجريوين مرګرخه غفر الله لك غفر الله مغفرته وك الله تعالی تعالی اعطيت هذا الاعرابي اعطا وركدي ذا اعرابي تام حمارا خر كنت تروح علي كتاب راحت سلو باغبان وعمامه پڑھ کے كنت تشد بياراس تتا صبح باغد سر مبارک نتا هو تا پڑھ کے هو قال دیوتا پرما انی بشکا ما سمعت اوردی رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی علیہ الصلات والسلام یقول نبی علیہ السلام فرمایل ان من ابر البر بشکا دا غټونه کونا دانی کدم ای سیل الرجل چی سیل رحمه وکي ار رجل سړی اهلا اد ابین اهلا دا اهل دا محبوبانو د پلار سره دا ای د دپلار د خپل دپلار د دوستانو چې کوم تعلق داران د اهل له داغې سره کیو کی بعدان رست داغې نه یو ولیا سشش دې وفات شو یعنی پلار وفات شو داغه یو دوست پاتې شو د دې دغه دوست سره خېګړه کوي بیا چې دغه دوست کم اهل له زوی دې داغې سره امداد کی و ان اباه بشک پلار د دې سره کان صدیقا و صدیقا لی عمر رضی اللہ تعالی عنہ دعوت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا پارام اچھا دا پار دماغ دا پلار سو رویہ دا رویہ کلها مسلم دا روایات چکم دی روایت کری دی دا طول روایات کلها مسلم امام مسلم چا روایت کری ابل حدیث ہم دا سلی وعان ابی اسیدو بدم الحمزة وفتح السين مالك بن ربيع الساعدي رضي الله تعالى عنه روايته قال ده فرمي بينا ومن ددي كنحن منك جلوس الناس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ده نبي عليه الصلاة والسلام سلام اذ جاءه رجول ده وفكراغه دتا یو سره من بنی سلمہ د بنی سلمہ قبیله فقال و تو یا رسول الله ده الله پیغمبر هل بقیا من بر ابوی شیئون ا البقیا ایا باقی پادشاه مشتشته دا غنی کید مورپلار نس سیز تمام مورپلار وفات ایا دا زدا غسره نیکی کو منو سنی کی پاتې د چې زو سره وکم ابرهما زدا غسره نیکی وکم پاره باندې اوس سلوک و زو وکم بعد موتهما رسد وفات دا غینا فقال و د فرمای نبی علیہ الصلات والسلام نعم او اسولات منز علیها علیهما پاغبانی یعنی اسولات دعا کول علیهما اغویل دعا غفتل چی کلم رش دعا و لغوالا نن سبا دیسی حکوم را بدعتی در راوتی دا چی اغویل دعا گانی مکوا سکی پا جنازه کی دعا مکوا جنازه نباد دعا مکوا پا کل چی لارشی چا تا تعذیت کی یو کسو پاتشوی تا لارشی دعا و تا مکوا لاز موچتا و اسی لارشا
اسی دا بت پشان کی نہ وتا قشان مکی دس وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نہ روایت تے قالت دا فرمائی ما غرت علی احد من نساء النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما غرت علی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ما غرت ما تبا غیرت نرات لو پیو زنانا بی بیانو دا نبی علیہ الصلات والسلام باندې سمرا غیرت پا جما درات لو پاغ عزت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا باندې وما رأيت قط او ندل دلی ما دا سرم وما رأيت ها او ندل دل ما ها دا خدیجت خدیجت القبرام قط ما دا اسم ملاقات نلی شویم پوشی ولی ما تا غیرت رات لو نبی علیہ الصلات والسلام بی بیان خویی کنا دا نبی علیہ السلام پا بی بیانو کی با ما تا دا خدیجت القبرا بانی غیرت رات لو پوشی نو دا وی ما دا غیس ملاقات نو کرده ولی اگه پا مکم آزومه که اوفاد شوی وا خوشوی؟ آه اوفاد شوی وا و دیو سا ملاقات نده شخ بیا با امرات کنو وجه خیلی چو وجه صدا وی وجه و سبب داده چی ما تا بازه که غیرت رات لو ولیکن کانا یکسیر و ذکرهام لیکن نبی علیہ السلام و سلام با دیر ذکر کو دازت خود خدیجت الکبرا رضی اللہ تعالی عنہ و ربما او ډیر کرتا ذبح شاتم ذبح شاتا جلال مکو نبی علیہ السلام یو ګډ لارم ثم بیا یقطعها اعضاء بیا به اغه ټوټه ټوټه کو یان دامونه به ولا کټ کړم موږ ته دغه ټوټه کړ ثم بیا یبعثها نبی علیہ الصلات والسلام با اولی ګودا بیا ټوټه د ګډو د ګډ د ایسه وخیم فی اصدقائی خدیجه الکبرام باغی ملګرو د خدیجه کبرا هغه ته ویلې کو داغی ملګرو ته ویلې کو پروب ما قلت له ډیر کر تبا سېل کړي صحیح شو ښا دغه هم چې کومه ده صدائق دا جمع ده صدیقتون بشي څه بشي صدائق وشوی جمع بسشی جمع مکثر صدیقتون او دابا صدیقتون جمع بشی دابا صفت مشباش ثم بیا یبعثوها او بلگو دقی گتل ربیم صدائقی پاغی ملگرو خدیجت الکبرات فربما پس دیر کرتا قلتو لو ما بورتویم کان لم یکن پی الدنیا الا خدیجتو ما بورتو پر مایل گویا پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته ویل په دنیا کې چرتا د خدیجه کبرا نه علاوه بل زنانه بی بی نشتا بس دنیا کې تاسو داغه دومره تعریف کوي او دومره اوصاف او مینه داغه تاسو لری لکه دنیا کې جبل بی بی نه فیقول نبی علیہ الصلات والسلام با فرمایل انها بشکا خدیجه کبرا کانت وا داسوا وکانت دا سوا مطلب دا دے یو وصف بے بیان کو پاکی دا وصف بل صفت دے کو پاکی دا صفت و پاکی دا صفت وکان لی منها ولدن او دا غینا زما الواد ولدن اسم جنس تے دے چکو مدے اطلاق پی آوائد بانیم کی گی و پجمع بانیم کی گی پس بانی رازی پیو بانیم اطلاق رازی و پجمع معنی سرا دما دا دینا سو الواد دادا تو ماریا رضی اللہ تعالی عنہا صرف د نبی علیہ الصلات والسلام یو پرزن مبارک ابراہیم او باقی ټول د دې بیبی دادا خدیجه الکبرا دا وینو و فی روایت به بر روایت کړي مور وخپل مور وا پوشه د زینب بیبی مور وا کلثوم مور وا رضی اللہ تعالی وفی روایت ان پہ اوبر روایت کی رازیم و انکانا لیزبو الشاتام کچرتا نبی علیہ الصلاة والسلام با زبح کو یو گٹلرام پا یہودی پی خلا الہام او بے لے گلو پا ملگرو او بے لے گو دا حدیے بے ولے گلے پا ملگرو چھت بے ولے گو لخدیجت الکبرات منہا دے گٹنا ما اغام
یسعوهن چې د دیو به پوره کېدل چې دیو له کافیو دمرا وخبه د حضرت خدیجه کلبرا رضی الله تعالی عنها ملګرو ته ولې کده چې دا غیبا پوره کېدل. وفي روایت په بل روایت کې راځي کانم هر کله اذا ذبح کلب جذبح جذبه کو شاته ګډ لرم یقول نبی علیہ السلام فرمایل ارسلوا بها اولی گیدام اولی گید دلرم یعنی دی گډ لرا د دی غفل رولی گئی الی اصدقائی خدیجه تا اغا ملګرو دا خدیجه کلبرا هلته صدایق راغله هلته اصدقاء. وفي روایت په بل روایت کې راځي قالت دا فرمایم استاذنت حالت بنتم خویلت اجازت غوښتو عزت چا حالا چې دا بنتی خویلت چا وا بنتی خویلت وا اختو خدیجه دا خور دا عزت خدیجه رضی الله تعالی عنها والا رسول الله صلی الله علیه وسلم و نبی علیہ الصلوۃ والسلام ګورا حالت کم دا د خدیجه کلبرا سوا خور وا د حضرت زینب بیبی چې کمالې داغه مونږ ته خوافی وي اتفاقی وا او د حضرت عاص بن ربیع داغه مور وا حضرت عاص چې کمو دا سوکو عاص بن ربیع دا د حضرت زینب رضی الله تعالی عنها خاوند او د حضرت نبی علیہ الصلات والسلام لور وکړه زینب بیبی یعنی دا زینب بیبی تروشوا د خدیجه کلبرا خور داغه سره حاله چې کله به دا د نبی علیہ الصلات والسلام کرراله او په دروازه باندې به اجازه ته غوښتو سلام یې وکړو نو نبی علیہ الصلات والسلام به ډیر زیات خوشاله شو. سبا شو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام خوشحالي سرور او مد هغه په مخ کې مبارک کړي دي. په بل روایت کې راځي چې معنی دا ده په بل روایت کې راځي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام په مخ مبارک په هغه غم مونږ ولیدو څه مطلب یعنی عزت خدیجه کلبرا ورته یاد شو هغه ورته دی چې نه یاد شو دا خور رااله نبی علیه الصلاۃ والسلام فکر باندې هغه طرف تلاړو مسله پوه شوي ګورا اختو خدیجه دا خور دا حضرت خدیجه کلبرا علی رسول الله صلی الله علیه وسلم په نبی علیہ السلام فعرف او په جندو مونږه استئذان هغه ته اجازه غوښتل لدی خدیجه تام فعرف نبی علیہ الصلاۃ والسلام به داسې مخصوص کا لکه چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها اجازه غواړي پوه شوي یعنی نبی علیہ الصلاۃ والسلام تبا د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها یاد را یاد شو او وخت پر یاد شو پرتاح لذالک د نبی علیہ السلام د مح مبارک نبا خوشحالی ظاهر دلم پرتاح خوشاله بشوم اگر راحت او خوشحالی هغه به مخصوص دلا لذالک د دین فقال پس فرمایل نبی علیہ السلام مو فرمایل اللهم ای ربم حالت بنت خوی خویلد خوشوی و بیا پرمین اللهم ای اللہ فک حالتو بنت خویلد دا خو اللهم ای اللہ فک دلده که جکومه ده دا حالتو چی مرپوشی کنا پی ضمیت تا دا با دا غدا پارا سشی ها دیهی دا پارا خبر شی اللهم ای اللہ فک پوشوی ها دیهی دا مبتدا محضوب دا حالتو بنت خلید حالت و موصوب بنت صفت شو کنا دا مرفوع ویلی شی دلته کی مرفوع ذکر دی دیمه دا مضاف الیه شو کنا او کچرته کی بن نسب شی سشی بیا به معنی دا سشی اللهم یعنی اکرم عزت ورکیم حالتا بنت خویلت خویلت حالتا دا با دغش مفعول بهی شی بنت بیا با بنتا ویدا بولا منصوب سپت شد حالا ویدا خویلی دا بولا غشی مزابد اللہم قولها دا قول لدی پرتاها هو بالحا وهو وفی الجمع بین سعیهن للحمیدیم پوشی پرتاع بالعین ومعنا احتم بهیم داوی چی دا دوان سیدی لیکن پرتاها چی پا حاصر شی او دا امام حمیدی پا کتاب
الجمع بين الصحيحين چې ده پاغي کې سره غلې پر طاع راغله دي بالعين راغله دي مان داغه دادا چې کله باندې به له صلات وعن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه في سفر حضرت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه فرمائي پوش زد حضرت جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه سرا په سفر باندې وتلم روانو په سفر باندې دادا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاص صحابی دے خادمی خاص تے وہ زیادہ سفر باندې روان شو پکانا یخدمونی دغی اصحابی جریر بن عبد الله با زمون خدمت کو منکشرانو دا معمرو دے زمون نا په عمر کې سیوا او دا غی با وجود به زمون کس کول خدمت به کو فقلت ما ویلو دتم لا تفعل داس مکوام ولی چې زستا سنا عمر کې کشر یې مونږ بکاو مطلب می داد او تاسو معمر یې زیات عمر والے په کار داد چې مشر د کشر ثو کی خدمت وکي او بشر په کشر باندې شفقت وکي پقالا پس پرمن دغه دا صحابي عبد جرير بن عبد الله البجلي رضی الله تعالی عنه رات پرمای لا تفعل ما ته پرمای انی بشکم قد رعیت الانصار بشکا مالی در دی انصار صحابی کرام تصنعو چکو بے بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوشوی ہاں دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدمت شیئن سشی یعنی نبی علیہ الصلوۃ ما انصار صحابی کرام لدلی پا داسی حال کی چاوی با دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خدمت کو آلیتو ما قسم خورلی علی نفسی آلیتو علی نفسی ما لازم کردی دی یعنی قسم بھی خورلی ان لا اصلا اصحب احدا منهم چی دبا دا یو کس دا نبی علیہ السلام دا صحاب کرام سرا ملگر نشما الا مگر خدمتو زبا دا نبی علیہ السلام دا صحاب خدمت کوما مسئلہ پوشوئی مسئلہ لندن دا مسئلہ دا سشوئی یو پتی حدیث کی دا اصحاب کرام شان منتخی چی دے اصد اصحابی تا دا شان دا کم زیدہ میلاو شوئے محمد کچر تا کی یو اصحابی دا سی دے یو کس را گئے نبی علیہ السلام جہاد کی دے خیبر جہاد کی دے پلاسی کجوری دی پیغمبر علیہ السلام تا وہ چیز ایمان را اوڑم او جہادو کمان نو زبا جنت تلاڑ شم اللہ ما تار سماب کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا فرمائی آو اللہ بار ستا تماب مختصر ہے اگا ورو تو بس شہید شو سشو منزونے کڑی حجونے کڑی زکاتونے وڑ کڑی روجی نیولی نیری نیولی پوشی تاجولے کڑی نا پنونا ذکرونے کڑی نا اس یو سڑے دے چاگا یو پنځه سو کال عبادت کړي منځونه کړي حاجونه کړي زکاتونه ور کړي دي او چې کوم دې ټول شپه ورځ په عبادت کې مشغول دی روزي نیسي او ګناه نه کوي او صحابه نبی عليه السلام نه دی لیدلې نه کم یو مرتبه سیوالا دا صحابي مرتبه سیوالا چا سیوالا او صحابي مرتبه سیوالا چې کاو کړم دوی سیوالا کنه د اصحابی دا مرتبه ولی سیوا شوا دا دا استرگو دا نبی علیہ السلام چهر انور لیدلے دے دا نبی علیہ السلام سر دا اصحابی ناستے مرتبه زکو چتا دا اس بدعتیان وی احلی بدعا چکم پرق دوالا بہتر پرقی دی پاگی کی وی ذات تا پزیلت نشتا تب تا پوسو کی چی دی اصحابی دم روچت مقام تا ورسید دا د نبی علیہ السلام د ذات د وجه نه ونه رسید دا دومره لوی مقام او د مرتبه وجه سبب مسیره سوک دی ذات د نبی علیہ السلام نه عمل نه دی بیا چرته د ذات نه تختی وخته بنده وایا د ذات نه کم خوا تختی ذات نه کم خوا تختی نشیت لی نو بدی که وسیلام ثابتی گیو
دا صحابی دومره مقام دی نبی علیہ الصلات والسلام فرمای ک زما صحابی چرتا یو سیر وربش خیرات کی او عام امتین د جبل احد د احد د غرم رسونه خیرات کی زما دا صحابی دی غنن وربشو ته نرسی وګوره کنه دا مرتبه دا کم دینه رااله دا د نبی علیہ السلام د ذات نرااله دا یا ساته دا مسئله کومو چې فرق دواله گمراه دی هغه وسیله نشتا تب ورته دا پیش کی چې دا خبره واره درته و د صحابی دومره اوچت ولې شو پوه نه شو دې مسئله پوه شوې بلو دا چې خدمت کوي دا دایو جریر بن عبد الله چې خدمت کوي پوه شوې دا چې دا صحابه کرام خدمت کوي دا صحابه کرام خدمت ولې کوي دا وجه دا کوي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام اصحاب کرام دي چا اصحاب کرام دي د نبی علیه الصلاۃ والسلام اصحاب کرام دي دی وای چې ما په ځان لازم کړی دي او دا می قسم کړی دی چې زبر د نبی علیه الصلاۃ والسلام د خادمانو خدمت کوما اگر کدا په عمر کې سوي په عمر کې ورکوټي په عمر کې کمی اصحاب د نبی اسلام په عمر کې کمی وزبې خدمت کوما په دې باندې پوه شوې دا وستا باپ چوکا مو باپ پس کېو باپ په دې خبره کې ګوره دا باپ تاسو مطلب باندې ځان پوه کړئ چې دا نیکی کول د مور او پلار د ملګرو سره د بیبي سره او د نور مسلمانانو سره دا غوی احترام اکرام کول اوس چې کوم دی دا جریر بن عبد الله البجری رضی الله تعالی عنہ چې د انس سره خدمت کوي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په واسطه وسیله ذریعه وجه برکت باندې کوي دا غته وجه خدمت کوي دا په دې مخکنی حدیث کې تاسو ولیدل چې نبی علیه الصلاۃ والسلام حضرت خدیجه کبرى رضی الله تعالی عنها دا کمی ملګری چې وي هغه ویل چې کله نبی علیه السلام ګډه دال کو هغه لګو کنه ثبت لا ورسته د وفات نه د مور او پلار د دوستانو سره د خپلې بیبي د کمی چې هغه ملګری دی د هغه د شدارانو سره د خپلوانو د شدارانو سره نیکی کول ګوره نبی علیه الصلاۃ والسلام ته او صحابه رضی رسول الله صلی الله علیه وسلم زما مور او پلار وفات دي زما له غواړي چې دا روی سره نیکی وکم زکات کله به هغه دنیا کې موجود ما به دا غوی سره اصل سلوک کو احسانات به میکول نیکی میکول پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمای اذا صلیت کله چې تمونس کی دا غوی د پاره مونس کوا کله چې روزنی سي هغه نه خپل روزنی سا خیرات صدقات شو نن سبا خلق وای په مړي به خیرات نه رسی صدقه نه رسی دعا نه رسی دعا او خلق وای په اولش کو دوی منا مسله داله چې چا په خپل مړي به خیرات کړ کنه په لارې مړلې دي کې وسکه په اول ورځ کې هم کولې شي اصحاب کرامو کړی دي حتی چې لا د پن نه او ته خیرات هم وکې نو دا اصحاب کرام نه ثابت تا صحیح ام دومره لکه دومره سخت خبره دا اصحاب کرام نه ثابت تا په مکه معظمه مدینه منوره کې و سو وکاله و نیم سو وکاله د مکین و ازمی مدینه منورې د خلقو دا طریقه وا چې هغه به په خپل مړو په سیو ورځ خیراتونه کول سورځي او دا چا ذکر کړی علامه جلال الدین سیوطی لیکلی دی هغه سیوطی رحمت الله تعالی علیه لیکلی دی چې ان سنت الاطعام سبعه ایام سنت طریقه په مړي په خیرات کې و ورځي دا اما دا طریقه چې راغل د مکیه مدینه منورې نه زما په زمانی پورې دا چانه د پخ غرض به دا دی چې خپل مړو پسې خیراتونه صدقات کول دا بیر دی نیکی دا پلار مړ شو دا هغه دوستان دا هغه سره نیکی کول دا پلار په دی باندې خوشحالیږي دا هغه روح په خوشحالیږي ستا دا صدقه خیرات هغه ته رسی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته صحابه رضی الله پیغمبره بخاری د مسلم حدیث ته مسلم شریف حدیث ته زما بیبیو دما مور فات شوی دا زب آغی پس خیرات کن هیده اللہ پیغمبرا ایو صدقت عبدال کم صدقه غورا دا نبی علیہ السلام و تا پرمی الماء با کوئی وکن استو ویدار دا مال مور دا بلا صحابی راجی نبی علیہ السلام تا پرمی مور می وپاد شو سمدستی وپاد شو دا نسی ایسی تو حدیث ته آیا زب آغی پس خیرات کن رسی وطا پیغمبر علیہ السلام و تا پرمی نعم دا سی ورته نه وای چې پاول ورځ نه رسی دا بدعتي وای پاول ورځ نه رسی دا
بل وای په دوی من رسی مونږ وای په اول ام رسی په دوی ام رسی سل ورځې بعد ام رسی او زر ورځې بعد ام رسی یو کال بعد ام رسی او لس کال بعد ام رسی سل وختم ام رسی او پنځوستم ام رسی او په اول ورځې کې ډېر بهترین دی چې اخرات وکړي دا مستحب طریقه ده.